د اساسي قانون په تړاو د طالبانو وروستۍ څرګندونو غبرګونونه پارولي. په افغانستان کې د اساسي قانون په تړاو د طالبان د عدلیې وزارت د مرستیال تازه څرګندونو پراخ غبرګونونه راپورته کړي. د طالبان د عدلیې وزارت مرستیال عبدالکریم حیدر د یکشنبې په ورځ په کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال د یوه خبریال د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا په افغانستان کې اساسي قانون ته اړتیا شته او که نه ویلي. کفري ممالک د خپلو کارونو لپاره شد ضرورت لري، ځکه دوی الهي نظام نه لري او که اساسي قانون هم ونه لري نو دوی به خپل نظام او اداره په څه شي مخته وړي. په اسلامي ممالکو کې قرآن عظیم الشان، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او د هماغه هیواد فقه په کلیات او جزئیاتو کې د اساسي قانون اصل او متن دی. دا کریم دې څرګندونو نیوکې راپورته کړي او حقوق پوهان طالبان ګرم بولي چې غواړي یوازې خپله نظریه په خلکو حاکمه کړي. د حقوق او سیاسي علومو استاد سید خالد سادات وایي طالبان د اساسي قانون شتون د خپلې بقا لپاره لوی خطر ګڼي. هغه وویل که طالبان اساسي قانون نه مني یا هم اساسي قانون ته اړتیا نشته، په دې معنا چې طالبان د استبداد، دیکتاتوري او انارشي خواته روان دي. دلته به ولس نه وي، دلته به ټاکنې نه وي، په دې ځای کې به د اتباعو اساسي حقوق خوندي نه وي او طالب به هر څه کولی شي. دا طالب د ظلم، استبداد او دیکتاتورۍ لپاره، ځکه دوی ډاریږي چې اساسي قانون جوړ نشي. شبنم بهیر چې د مدافع وکیله او د افغانستان د قوانینو په اړه پراخه مطالعه لري وایي اساسي قانون یوه ملي وثیقه ده او د یوه هیواد د ملي او نړیوالو چارو د تنظیم لپاره او ورته د یوه چوکاټ برابرولو لپاره شتون اړین